Assalamu alaikum. Nanba mang zamang da Bajawal MNA NA 41 Janab Guldafar Khan sa tarikh bayano jo Guldafar Khan di yo veterana da Pakistan da qaumi assembly member sanga jod shu. MNA Guldafar Khan po 1977 ki da Mamundo palaka pa bare gatchi ki paida shwe de cha da gplar da alaqe mashro Aslat Khan da gpa korani ki da zige de le. MNA Guldafar Khan bunyadi talim da khpal kli pa school ki hasil kale de aw be da ghurbat او د ډیرو وجی د علاقه پر خوستله او کراچۍ ته مزورې ته لاړې. د دې نه بله اهمه او غټه خبره چرته شي کېدلې چې یو هغه کس چې هغه د غریبۍ زندګي تېرې او د هغه په زړه کې د علاقې د قوم یو فکري یو سوچ په کې او غوړومره دا سوچ کوي چې زه به خپل علاقې له څنګه ترقي ورکم. خو موږ د موټیویشن دپاره د انګریزانو مثالونه خلکو له ورکوو نو زما دا به ډېره ناره وایي ځکه چې زموږ په علاقه کې داسې شخصیت موجود دی چې هغه په خپله موټیویشن دی. ایم این اے ګلظفر خان د غریبۍ سره سره د قوم درد، د علاقې درد او په علاقه کې د کم مسایلو کم تکلیفونو په خلکو کم پابندیانې وي دا درد یې په زړه کې لرو او د قوم دپاره به په هر وخت کې آواز اوچتوو. هغه ته یو سیاسي پلیټفارم نه و معلوم، نه ورته یوه سیاسي لاره معلومه وه، خو چې کله په 1996 کې جناب عمران خان د پی ٹی آئی بنیاد کې اغوستو نو په دغه ټایم کې ایم این اے ګلظفر خان هم په پی ٹی آئی کې شامل شو. د خپل غربت او د غریبۍ سره سره به د علاقې لپاره فکر او سوچ لرو. دومره فکر مندو چې په دې علاقه کې یو قانون و چې دې قانون د وجې دې خوبونه حرام شو. دې به غوړومره دا سوچ کوو چې زه د خپل علاقې د ترقۍ د خوشحالۍ او د کامیابۍ لپاره مثبت سوچ وکړم او نوجوانان دې ته تیار کړم. د ایم این اے ګلظفر خان دومره زیات مینه محبت د سیاست سره وو د دې یو ملګری عزیر دانش با قول اغا چې په 2000 کې دا زما سره په پینډۍ کې وو او د کله عمران خان په کراچۍ کې جلسه کوله نو په هغه وخت کې تحریک انصاف داسې نه و چې هغه ډېر زیات کراوډ یا ډېر زیات خلک راټول کړی وي. نو په ایم این اے ګلظفر خان پسې ځان لیدو ټیکټ رالی او ورته وویل چې ته کراچۍ ته لاړ شه او د باجوړ کمیونټي چې څومره خلک دي دا جلسې لپاره انوایټ کړه. نو ایم این اے ګلظفر خان د 1996 نه د خپل سیاسي کریئر آغاز وکړو او د دې علاقې درد او فکر په ذهن کې او خپل ځان مسلسل جدوجهد کوششونه دا تاسو ټولو ته معلومه ده چې په پاکستان کې هغه سړی سیاست شي کولی د کم د روپو سر وسره یې چې د کم کثر روپۍ نه یو نو هغه سیاست نه شي کولی. خو ایم این اے ګلظفر خان دغه رواج ختم کړو، دغه په غریبۍ کې په غربت کې د قوم سوچ لرو یو فکر لرو په لار کې ترکاوټونو خو د خپل مخ ته یو منزل او منزل دا و چې د خپل قوم علاقه هغه پوزیشن ته ورسوم چې به کم کې نور خلک پکې دي. نو دغه درد او دغه سوچ دغه د رکاوټونه مخ ته ایثار نکلو او مسلسل جدوجهد کې لګیو او په اخره کې خپل مقام ته ورسېدو. د ایم این اے ګلظفر خان د ایم این اے توب سره سره په دې علاقه کې کم چینجنګ رالو. د ټول نه اولنۍ خبره خو دا ده چې ایم این اے ګلظفر خان د هغه علاقې نه الیکټ شوی دی چې کم غربت نه ډکه علاقه وه، د مصیبتون نه ډکه علاقه وه، د تکلیفون نه بر علاقه وه. ایم این اے ګلظفر خان ته کله ایم این اے شو نو ټول نه اول هغه د ایم این اے توب حیثیت ختم کړو. د خلک یې دومره موټیویټ کړو، دومره متاثره کړو چې هر یو په ذهن کې دا ورچل چې بغیر د سیاست نه تاسو هیڅ هم نه وایو. په دغه علاقه کې چې کم د ماموندو علاقه ده چې په دغه کې به 2% خلکو هم سیاست نه کوو، خو چې کله ایم این اے ګلظفر خان سیاسي میدان ته راودانګل نو هر یو کس په ذهن کې یو سیاسي شعور پیدا شو او هغه په سیاسي میدان کې قدم کېښوستو. او دغه قدم د وجې او دغه برکت د وجې نن د مامون بچې، نن د فلارزو بچې په هر میدان کې مخکې دي. ایم این اے ګلظفر خان د ایم این اے تو پوزیشن د هټ راورسو دغه حجرې ته، جماعت ته، علاقائي مسایلو ته د ایم این اے تو پوزیشن راورسو. د ایم این اے به داسې وو چې دا به یو بادشاه سلامت وو، د دې سره به د چا ملاقات مشکله وو، دا به یو چیف اف آرمی سټاف وو. خو چې کله ایم این اے ګلظفر خان ایم این اے شو نو هغه د خلکو ذهنونو ته دا ورچل چې زه بادشاه نه یم، بلکې زه ستاسو خادم یم، زه ستاسو نوکر یم او زه به ستاسو سره په هر درد، تکلیف، مصیبت کې دلته ولاړ یم. همدغه رنګ یې وکړله د باجوړ هغه خلک چې هغه په 70 کاله کې پارلمنټ لاجز نه و لیدلی. د ایم این اے ګلظفر خان په دور کې هر یو بچی، هر یو ماشوم پارلمنټ لاجز ولیدو.
د باجوړ هغه خلک چې په زندګۍ کې چېرته د منسټر سره نو ملاو شوي هغه د پاکستان د پرایم منسټر سره د هغه سره ملاویږي. د باجوړ هغه خلک د هغه ته به چا په یو محکمه کې په ښه نظر باندې نه کتل. د مامونتو هغه خلک چې هغه به خلکو بیکورډ ایریا کې ثابتولو. د مامونتو هغه خلک د هغو ته به د خلکو د ښه په نظر باندې نه کتل. په هر یو ډپارټمنټ کې په هر یو دفتر کې د هغو یو پہچان جوړ شو، د هغو یو عزت جوړ شو او هغو له یو شهرت ورکو. د ام این اے ګل ظفر خان د ام این اے توب سره سره په دې علاقه کې یوه ترقي دام راله چې هر یو کس خپل حق وپېژنده، هر یو کس خپل آواز ازادي او خپل ځان د ازادۍ پہچانې پیدا کړو. د ام این اے ګل ظفر خان د ام این اے توب سره سره هر یو کس، هر یو یوت، هر یو نوجوان په ذهن کې دا ورچل چې زه هم ګل ظفر یم، زه هم ام این اے شم جوړېدلی او هغو د سیاست میدان ته راودانګل. هغه علاقه د هغه به خلکو په بیکورډ کې یادوره، هغې ګل ظفر یو ټیم جوړ کړو، یو ورک یې وکړو، یو سکسسفلی کار یې وکړو، خلک یې را یوځای کړل او د هغو خلکو نن د ام این اے ګل ظفر بیک بون دي. که موږ وګورو د مامونتو علاقې نه ګل ظفر هغه شخصیت راویستل، هغه نوجوانان یې راویستل، هغه یو فکر لري، هغه یو سوچ لري. لکه زه به تاسو له اگزامپل درکم، اسحاق ضیا چې کوم د بدانو چیرمین دی، دا یو داسې نوجوان دی چې د غړو مرد علاقې په ترقی باندې، د قوم په مستقبل باندې، د نوجوانانو په مستقبل باندې دا هغه سوچي. دا د ام این اے ګل ظفر خان کارنامه وه، د هغه یوت لیډ کو، هغه یې موټیویټ کړه او دومره موټیویټ کړه د هر یو کس په یو لب بیک باندې اسلام آباد ته، هر یو کس د باجوړ په هر یو آواز باندې، د هر یو مظلوم په آواز باندې چوکونو ته، علاقو ته دې ته رارسیږي. نو دا د ام این اے ګل ظفر خان کہانی نه چې هغه د وجې په دې ریجن کې په دې علاقه کې کم چینجنګ رالو. د ام این اے ګل ظفر خان سره سره په دې علاقه کې یو بل یوت لیډر موجود دی، یو نوجوان لیډر موجود دی چې هغه نوم دی ملک خالد خان. په دې کې هم هغه صلاحیت دی چې کم په ام این اے ګل ظفر خان کې وو. دا یو نیک، مخلص، ایماندار او دیانتدار شخصیت دی چې غوړ عمر د دې په زړه کې د عوامو د علاقې فکر، سوچ او مثبت رویه یې. نو نن موږ د خپل ماموندو هغه دوه شخصیته چې کوم بهادر دي، د یوت دپاره، د قوم دپاره رهنما دي، د هغو موږ تاریخ